ورځ دراتلو د انتظار مخکي د قیامت ورځ دراتلو د انتظار مخکي پجون ستومانه شو مېس خوشالي خیر نه راکئ زما کمی نه مني د زمکه خلک مې هم نه مني خپل جنا سره بلد یم اوس نه وګرېږم د پټ ورځو لږو تندو نه اوس نه یارېږم اوس د دې ښار په رنګینو کې مزه پاتې ده نه اوس د دې ښار په سړکونو مې خپې هم نه سوځي اوس د دې ښار د خر موټر شیشه په شوق پاکوم چې څوک سره باندې شو بل زه په منډه لاړ شم په یو لازه کې د موټر شیشه بیا پاکه کړم او خان پلي منیم که خور شیشه کې لاس را وباسي د داسې لور دېنه په شوق والم خوشحاله شم او بیا په منډه منډه باندې بل موټر ته ځان ورسوم داسې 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 یو ورځ نه یو ورځ خو په دغه چوک کې اشاره څه شوه ما منډه کړله یو تور موټر له شیشه او سمدستی زه بیا ډیول نه راغلم یو تور موټر له شیشه پاکه کړه او زه او سمدستی زه بیا ډیول نه راغلم درون سړي سر شیشه ښکته کړه یو ښکلی ماشوم له هغه په لاس کې ایسکریم ما ته ونیولو ما ایسکریم پسې موټر ته لاس ور ښکته کړلو پر یو لاس کې ډریور پورته کړه شیشه د موټر دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو دغه سخت اشاره خلاصه شوه موټر روان شو زه په ځان پسې راکم راکم تر ډېرې یخوا نه مې چا چغې اورېدې نه مې چا ویر اورېدو چې موټر ودرېدو حاتم خان چې موټر ودرېدو نو یخ مې چوره چوره وه خلکو را خلاص کړم سمدس یې په بوټ پاس واچولم د دې موټر نه عمر بوټ سړی راښکته شولم ما ته په بدو ردو سر شو په کنځلې شولم چې ایسکریم پسې د ځان مړ کړو د خدای ظالمه خوشحالی خوند نه راغی په ژوند سومانه شوه.